ښار مې منتر وهلی شپه د تیاره ده له کلونو له عمرونو وروسته شپه د تیاره ده له کلونو له عمرونو وروسته له خپل ولاته پر خپل کلي راځم خلک ویده دي یا ویده ښکارېږي کلی مې ټوله هدیره ښکارېږي له کلي لرې له دښتونو او له غرونو څخه له کلي لرې له دښتونو او له غرونو څخه د څو لیوانو انګولاوې اورم دلته د کلي له بامونو څخه د سپو غپاوې اورم چیرته له لرې د ماشوم ژړا سي او ورپسې مې سي ډیوه تر سترګو د کلي خلکو مسافر یم زه څه د خوړلو لرئ د کلي خلکو مسافر یم زه څه د خوړلو لرئ کومه حجره چیرته د شپې د تېرېدلو لرئ خلک ویده دي یا ویده ښکارېږي کلی مې ټوله هدیره ښکارېږي په زوره چغې کړمه ورپسې بیا چغو ته زور ورکړم خلکو ای خلکو ای د مرګ په خوب ویده وګړو تاسې ته زما آواز رسیږي که نه زه مسافر یم او کیسې د اورولو لرم زه مسافر یم او کیسې د اورولو لرم څه د عبرت او څه د پند او ویرېدلو لرم ما ته په لرې ولایتونو کې خبرې فالبینانو کړي ما ته کیسې ستاسو سپین ږیرو هوښیارانو کړي چې ستاسې ښار ته زلزلې او طوفانونه راځي پر ویدو خلکو د غدیو چپاوونه راځي د ځناورو د لیوانو کنډکونه راځي ژوندي به ځای د یوې شپې د تېرېدو نه لري مړي به ګور د ښخېدو نه لري د ګاونډیو د پردیو به لښکرې راځي هستې به لوټ کړي خزانې به پر اسونو یوسي ښایستې میرمنې به سرتورې له ښارونو یوسي ای د مرګ په خوب ویده وګړو تاسې ته زما چغې رسیږي که نه زه مسافر یمه کیسې د اورولو لرم زه په پوهېږم چې د کلي خلک زاړه زلمې ولې ناولې خلک څوک سوځېدلي څوک وهلي څوک ویشتلي خلک هم مسکېرلي هم ښاغلي خلک څوک په روا څوک په مردارو پړسېدلي خلک ویښ دي او زما چغې یې واورېدلې خو نه له اوره او نه له بامه څوک ځواب راکوي زما د مالت خلکو صلاح کړې ده زما د مالت خلکو صلاح کړې ده چې به په پټه خوله تر خولې د بلاګانو ورځي نه خبره داسې نه ده تېروتلی یمه زما د وګړو صلاح کله زده ده او که صلاح یې چېرته زده وی نو بلا چیرې وه وګړي ویښ دي زما نارې او زما خبرې اوري چیرته له لرې یې له وړانګو سره سیوري وینم د یو بل غوږ کې په سیږي سره خپل مسافر ته مړۍ نه ورکوي میلمه ته ځای او شړۍ نه ورکوي له یو ور څخه بډا راوځي ډیوه په لاس کې پر ملا کړوپ دی په امسا راوځي وایي میلمه پر هغه لار چې راغلی ورځه دلته له زرو او له زور سره راغلو خلکو یو څو پردیو څو ناولو خلکو د ښار په خلکو تور جادو او تور منتر کړی دی څوک یې په خوب کې سرې طلاوې څوک بلاوې ویني ستا د عبرت او د پندو کیسو ته نه دی وزګار ستا د عبرت او د پندو کیسو ته نه دی وزګار